ټول پښتانه ورور یو आवाज یو کور خپل نام خپل اختیار نمنو بس بلالار دا د وخت جون چغا دا د مستقبل اعلان دا مو بسم الله الرحمن الرحیم ټول نامه کې خوځا ستاسو د ټیم شکریا دا کوم چې مالم ټیم راکو زما تیمور خټک نوم دی او د عثمان زو سات آباد اوسیدونکی ما عوامی نیشنل پارٹی سره مې تعلق دی د عوامی نیشنل پارٹی د تحصیل 400 صدر وم او مات الحمدللہ مشرانو په مې اعتماد وکړو د تحصیل نظام ټیکټ یې ما ده راکو نو زموږ خو عزتمندو تاسو ته پته ده چې پښتون قوم ډېر هوښیار ډېر بهادر قوم دی او پوهه لري نو تاسو ګورئ چې پښتنو نه کله هم چا اوټ اغشتی دی نو اوټ اغشتی شوی دی خو بیا هغه خلکو په هغه اړخ کتلی نه دي هغه پارټي وو هغه د هغې کانډیډیټ د ایم ایم اے حکومت کې پښتنو اوټ ورکو علما کرامو صاحبانو ته خو په هغه چې سبا پارټ ورکړو چې یاره د ملک کې به شریعت راځي اسلامي نظام به نافذ کیږي سودی نظام به ختمیږي قصاص او دیت به شروع کیږي د زنانو به خپل یونیورسٹیانې کالجونه هسپتالونه وي دغسې مختلف نورې خبرې نو نه خو د اسلام دپاره سو شو نه د مذهب دپاره سو شو او نه څه ترقیاتي کار وشو بیا زمونږ ډېر قابل احترام مشر دوه پیرې د جمعیت نه به دی زمونږ په این اے باندې په تحصیل باندې ایم این اے پاتې شو نو نه چېرته د هغه په دې غونډه حلقه کې نه چېرته یو کالج جوړ شو نه سکول جوړ شو هېڅ قسمه ترقیاتي کارونه نه شو او بیا چې کله پښتون قوم رایق شو او یو ځل عوامی نیشنل پارټۍ د خپلې پارټۍ لوټ ورکړو نو هغه داسې حکومت وو چې هغه د عوام د پیپل پارټۍ سره په اتحاد وو او د هغې نه کې یو بدقسمتي دا وه چې یو پکې ډېر خطرناک سیلاب راغلی و یو پکې دهشتګردي وه ډېره زیاته خو د هر څه باوجود الحمدلله دې زموږ صوبې ته اووه یونیورسټیانې راغلې په دغه 500 کالو کې 400 ته بې شماره کالجونه تعجبی بھی ڈگری کالج پا درگے کے ڈگری کالج پا خنڈیری کے ڈگری کالج پا تنگی کے ڈگری کالج پا رزڑو کے تخبے روڈ بانے زچا بچہ اسپتال سپورٹس کمپلیکس اور دغه سے مختلف در روڈون و جالون خورشوان تر دے پورے چھے جماعتون و لمپے سے ورکڑے کے دیش میں اور دغه غازی گل بابا یو لوے جماعت ہم جوشنو ان الحمدللہ عوامی نیشنل پارٹے دا مذہب اور دا عوامو اور دا قوم یو شانت خدمت کی زما چې انشاءالله چې څنګه قوم بیدار دی او څنګه تاسو ګوره چې هر ځای کې NP NP ده چې زه انشاءالله کامیاب شم انشاءالله.